د کابل ملي پولیسو روزنیز مرکز له قمندانۍ څخه درې سوه درې دېرش سرتیري تر دوه میاشتنیو مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. د یاد مرکز قمندان مل پاسوال عبدالله یاسر په دغو مراسمو کې وویل چې فارغ شو سرتیرو په عقیدتي، فرهنګي او نظامي برخو کې زده کړې ترلاسه کړي دي. نوموړي زیاته کړه چې فارغ شوي سرتیري په هر ډول شرایطو کې په لوړ مورال د ورسپارل شوو دندو ترسره کولو ته چمتو دي. مسؤلین زیاتوي چې مسلکي او روزل شوي پولیس په ټولنه کې د نظم راوستلو او امنیت په ټینګښت کې مهم رول لري. د نوموړي په خبره اسلامي امارت به د پولیسو د لا مسلکیتوب او روزلو په موخه خپلو هڅو ته دوام ورکړي. دا چې زمونږ تاسو هیوادوال ډېر زیات ځورېدلي دي، دې څلوېښت کلنۍ نږدې تاریخ ته که مونږ تاسو مخ ور واړوو، نو په هر دویم دریم کس باندې به د سترګې لګېږي چې هغه د شهید ورور یا د شهید پلار یا د شهید یو نږدې کریم او دوست به وي. نو ګرانه محصله، د افغانستان اسلامي امارت سرسپارل یا مجاهده د کورنیو چارو منصوب پولیسه ډېر پام به کوي چې په خپله دنده کې بېغوري درنه ونه شي. ډېر د ترحم نه به کار اخلي، ډېر د اخلاقو نه به کار اخلي. د خپلو مشرانو پرامین احکام دا به په ډیر حکمت سره په خپل ولس باندې پلی کوي. د ټولګټو چارو وزارت ویلي د سالنګ تونل د لومړي پوړ د کانکریټ او اوبو ایستلو کار یو کیلومتر مخکې تلی. دغه وزارت د شنبې پر ورځ څرګنده کړې چې د دغه وزارت چارسمبالي له سالنګه د لیدنې پر مهال ویلي چې د شپاړسمې ګالرۍ د لومړي پوړ د کانکریټ کار اتیا سلنه بشپړ شوی او پر دویم پوړ د کانکریټ کار روان دی. د سالنګ د لویې لارې د اتیا کیلومتره سړک د بیا رغونې چارې شاوخوا دوه نیمې میاشتې مخکې پیل شوي دي. په حوزه کې اوومه حوزه کې ځینې غلاوې کړې وې. امنیتي مسؤلین وایي په کابل ښار کې د غلو یو څلور کسیزه ډله نیول شوې. د دوی په خبره یاده ډله د کابل ښار اوومې حوزې اړوند پولیسو نیولې. د سرچینې په خبره نیول شوو کسانو د کابل ښار په مختلفو سیمو کې له خلکو د موبایلونو، پیسو او د جیب وسایلو غلاګانې کولې چې د پولیسو له لورې له یو میل توپنکچې سره یو ځای لاس په لاس نیول شوي دي. لور تنه چې دا یو بانډ وه چې د موږ په حوزه کې اوومه حوزه کې ځینې غلاوې کړې وې او نورو ځایو کې هم دوی غلاوې کړې وې. دغه بانډ د موږ د مجاهدینو تر تعقیب لاندې وه، ډېر وخت تر تعقیب لاندې وه. لله الحمد چې د موږ مجاهدین بیا په دې باندې وتوانېدل تر څو دغه خلق دستګیر کړي چې څلور کسان وه او د یو میل اسلحې توپنچې سره دوی نیول شوي دي. یو میل اسلحه ورسره نیول شوې ده، حوزې ته انتقال شوي دي او د دوی د اسلحه تکمیل شوې ده. انشاءالله چې تحقیقات جنایي ته به انتقال. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي په بدخشان ولایت کې له درې سوه زیاتو کورنیو سره مرستې وشوې. د دغه وزارت پر ایکس پاڼه لیکل شوي له درې سوه اته شپېته کورنیو سره د لوږې د کموالي او ژوند سطحې لوړولو په موخه د تلي په دویمه نغدي مرستې وشوې. بیان کې زیاته شوي یادې کورنۍ چې مخکې د بدخشان ولایت د مهاجرینو چارو ریاست له لورې په جرم ولسوالۍ کې سروې او د مرستو لپاره مستحقې په نښه شوې وې، د افغانستان لپاره د هالین کمیټې په مالي مرسته هرې کورنۍ ته یو لس زره درې سوه دېرش افغانۍ وو شل شوي. د کاپیسا ولایت د مهاجرینو چارو امیرت د راپور له مخې د دغه ولایت مرکز اړوند هروکي سیمه کې د هلکانو لیسې ودانۍ د تلي په شپږمه نېټې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د یاد ښوونځي ودانۍ د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې په مالي مرسته په اساسي شکل جوړه شوې چې څلېرویشت خونې لري او یو زرو دوه سوه شاګردان پکې په یو وخت ځاییږي. یاده ودانۍ د یو لړ مراسمو په ترڅ کې پرانیستل شوه.